دا زه خبر نشم کولم بس زما زړه کار نه کوي بچی لاړ اسې به سا نه ګنا نه خطا ده نه لاړ ډېر په ګران درل چې ما ته پته لګي دا وګوره کپڑے شلې دي جی کپڑے شلې دي دا دومره غریب دي چې دې ما ته دې مرګرو وي مزدورې لته وي هغه را دی یو یو خبر یې دیږي اوس نو چلاله یار دا پنجاب کې دا دغه کې دا ودونه کیږي هلته خو چاډه زه نه کړی هلته خو په وای فایرنګ باندې سکونه لګېدل مونږ کې ډېره مستي ده یار دې غریب سړی کې ډېره مستي ده په دې کې دې غټه زما په خپل باندې اورې دی خو بس په وځو اوس ودونه بدونه ولې بس ما پیغام پاره ته نه پوه ما ته څه پته چې زما زوی بچی کم دی دغه ځای لتی زما دوه زامن نور دی غیراله لوی عثمان یې وویشته او هلکانو چې کم دی بس یو موټر سایکل باندې هسپتال ته دې کې دې یو ګنټه نیمه تېره شوه نو بس ما دې ما غوړو بس زلم ته بس خاطرې شوم زما پښتون ته خو تمانچه او ډز د دې خوب کار شوی دی مخامخ یې ولي نو دا خو لاوی فایرنګ دی چې دا خپل عادتونه د پښتنو کوم غلط حرکتونه چې دي او غلط رواجونه دي دا پرې دی خدای ته وګوره سوال کوم دی وښکو ته وګوره دی ماشومانو ته وګوره دی غمجزې پلار ته وګوره چې نه په اونه کې ناستو نه په برج کې ناستو نه په څلورم انچت باندې ناستو چې دې په هوی فایرنګ دا د قصدن کړي دي دا قاتل نه بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نامه د رب ذوالجلال چې ډېر زیات بهونکې مهربانه دی ملګرو زاکر رحمان عمر زیمه او دې وخت کې پترناب ابا بکری دې کې موجوده ما قدرمنو شاته خلک ولاړ دی او دا د ابا بکری خلک ته پرون جنجو خوشحالی و او فایرنګ او یو ماشوم عثمان چې لسکلن وغه پکې ولګېدو قدرمنو مونږ خو خوشحالي کوو خو مونږ دې ته نه ګورو زما یو څو خبرې تاسو واورئ بیا د لواحقینو سره هم خبرې کوم مونږ چې خوشحالي کوو نو الله تعالی چې په انسان خوشحالي راولي نو په کار خدا ده چې مونږ یې د سنت وین مطابق وکړو ځکه دا خوشحالي ما باندې الله راوستې ده د الله چې کوم خوشحالي راوستې ده نو هغه بیا مونږ داسې په غلط انداز باندې هغه خوشحالي منو کو ډمې پکې ګډو ډولکی پکې غږو فایرنګ خو معمولی خبره ده زما پښتون ته خو تمانچه او ډز د دې خو کار شوی دی مخامخ یې ولي نو دا خو لاوی فایرنګ دی مخامخ بچی لالی بچی مړکی فایرنګ پکې خو وړه خبره شو یار بیا زه دا خبره کوم دغه ماشوم لوبې کوي دا اوایي فایرنګ دا یو قبیح فعل دی د شریعت لحاظ سره هم دا یو قبیح فعل دی ځکه که یو سړی وای فایرنګ وکړي او دې لاړ شي چې زمانه خو سکونه لګېدل دلته خو عثمان بچیو لګېده خو یاد ساته دغه سړی ته پته نه لګي او دې خاموش قاتل ګرځي چرته خو په سوک لګېدلی کنه پټي کې سړی خلک کار کوي ماشومان لوبې کوي بیا زمونږه پولیس ډپارټمنټ سره دې الله تعالی خو کی اس ایچ او غانو ته هدایات جاری شي سوکې پکې راوستل وغه پکې گیر کو او هغه ته سزا ملو شوه چې دا هوایی فایرنګ په وجه باندې یا خو دې د سزا په کشته نه په قانون کې زه متعلقه اس ایچ او ته دا خبره کوم چې څومره اس ایچ او دي او هغه په دغه کې ځکه مونږه د خوشحاله انداز د پښتنو بل شان دی یاره دا پنجاب کې دا دغه کې دا ودونه کیږي هلته خو چاډه زه نه کړی هلته خو په وای فایرنګ باندې سکونه لګېدل مونږ کې ډېره مستي ده یاره دې غریب سړی کې ډېره مستي ده وای فایرنګ چې کې دغه غریبه کورنۍ یا دغه خوشحاله لو چې کومه کورنۍ ده هغه له بل څوک کنه خو نه زمونږ انداز جدا دی یار دا دریم کلاس کې سبق وی دوی ماته وی خبرې خو ډېرې دي خو راځي چې د لواحقینو سره ملو شو چې دوی څه وی کاکا څنګه بچی لاړ اسې به سا نه ګنا نه خطا ده نه لاړ ډېر په ګران درل چې ما ته پته لګي دا وګوره کپڑے شلې دي جی کپڑے شلې دي دا دومره غریب دي چې دی ما ته دې مرګر وي مزدورې لته وي دی بانګ وخت پاسیو مزدورې لته لو دا وګوره جی دا نیلا سونو ته وګوره تو زخمی زخمی
دا زما د غریب دا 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 نر پختون دی دا نر پختون دی پولی دی پلاس کې ټول لاس ټول لاس چې کم دی ګډ وډ دی او بچی ته بچی ته یرا اوای فایرینګ څه شی دی پولیس لپاره د کې کردار ادا کول پکار دی ډېر پګرانه درال وکړو کنه ها جی بچی واسان باندې دل وی ګډه پګرانه دل وی ګډ پلاران میان دی اوخري نه لې بچی غټ شي او بس دا نه دا په داسې دغه کې لاړه چې بس ژوند نه ساپی شو نه او بس بیخی چې دی بس ایستا بس سم نه شو او عثمان نومې عثمان نومې و جی او سبق یې وی سبق یې وی دریم کلاس کې و دغه وخت کې سکول او تاسو سکول ته کوم ځای دغه وخت سره زرا لم ما ځیګر ټیم دی او ما ځیګر سره ما ډوډۍ خوړه او بیا به سارمین ساتلی دی هغه ته بیا غیا ما یا کول ناس په پلور مې کوتر کولا پدې کې جدي غټه زما پخپل باندې وره دی خو بس تاواز اوس ودونو بدونو بس ما پیغام کارو نه کو ما ته سپته چې زما ځبي بچ کم دی دغه ځای لته دی پاره پای کې جدي بس اډه زما پخپل غوږ باندې وره دی بس لګا شي او پس زما د زمان نور دی غیراله وي عثماني وښته ما وته لکه څنګه کوم عثمان وې دغه وې زمين غرور کنه هغه بس دغه شانتي جن کې دځه کې دی او بس هغه ولګیدو او علاکانو چې کاندې بس یو موټر سیکل باندې هسپتال ته نه بس زه خو سره خبر نه مونږه پس پیښړه کو بس یو دوه نه خطا شو بیا پس چې دینه بس لاړو منډه تړم بس یو والا هسپتال پورې ورسېدو خو بس پای کې بس هغه با ته وی چې بس خدای پټه مټه ولکو بس بیا دغه کې په دې کې چې دی یو ګنټه نیمه تیر شو نه بس ما دې ما ورو نه بس زلنته بس خاطرې شنو زه چې خبر نشم کولم بس ما زړه کار نه کوي زړه ټوکړې کنه یار د بچی خو د زړه ټوکړې او بیا د دې غریب لار ګناه څه شو پولیس خو به کیس رفع دب کې چې وي فایرینګ خو د عثمان بچی به کم زین راولې ها دد بس کیږي د خواره نه وسته و خواره نه وسته و داسې کنه خا مړی رو وسته او جی پس مړ وسره وروړو غل نو کوم ځای لګید دا د وخت سره لګیدلې یو ځای باندې پګوت لګیدلې دا ځای لګید او د بدرې دا ځای لګیدلې او ما شوم له یو ډزم کافی دی بدرې دا لګیدلې یو د ډز د وخت سره یو د ګوتی سره نو بل دا سی بس دا واقعا ته پیښ شو نو څو بچی دي بچی مې علاقان سلور دی یو ما شوم مجینه بس حکومت ته دا وایم چې بس زما خو هیڅ وس داس نشته او بې وسه ما خو بس زما نه چې کم دی بس ماشوم چې دی جدا کو خور او ګور ته لاړو او بس اوس چې کم دی مجرم چې کم دی بس هغه به ګرځي په دنیا باندې نو زما دا خواهش ته چې بس دی چې دی نه غریبتار شي او هغه ته پوره پوره چې دی نه بس زما د ماشوم سزا ملو شي څومره کشر داغه نه بلشته دا لا ټولو کشرو کشرې خوري ګراني کنه او دا لا ټولو کشرو کشر بچي ګراني ډېر ګراني ډېر ډېر کولی ماشوم هم د تصویر کې مو خاصته و پټولو کې دي قابلیت مو ډېر زیات څومره وته یادېږي جی څومره وته یادېږي شیخ لاړو اس کنه یادېږي سچ بس بیګا مې شپه چې دینه بس په دا کړه دا بس خو مو مې نه کړې خو چې تراته بس یو یو کار به بس را لا خیال لراته بس وسره مې جوړل نو بس دا شپه را باندې بس بیګا دا قصې تیر شو په غم کې نو مور له خو به به وشوي ګولې به اوس ور کوي دا نشي کې چې دین بس بس چې پاسې و درې کې نو بس را ور دي کې پاسمان چې غوي دا اسمان چې غوي او بس دا که بیان کوي چې بس زما د زړه دغه چې کم دی لاړ واپس بیا نه راځي نو بس هغه بیا له دا بس دا فلمن را غون شي وی بس هغه چې دین بس بل دمکی را دمکی ور کوي خو چته و او نصیحت جو دی وخت یو بنده ته ډیرو کې نه نصیحت دا غزل نه دی دا بچی دی کنه ستا سنم دی ګل فرحان ستا رورو او جی او وای کنه د عثمان حوالی سر راتو صبر ته ګم ما رو مې ولاړو زه ته وشو کنه ګرانو ته کنه ها تمرو ته عثمان تراتو ہے کنا تو سلو کا خغول کم او سلو
قدرمنو دا يرور دي او کشری رور پټول کور کې نیازبین وی کشری بچي پټول کور کې نیازبین وی داغه کار لکه د بدمعشه من دي کیږي چاغه سووي کنه ټول خلق هغه خبره مني زکا هغه نیازبین وی د دې کشر رور څوخ د پټو لګي د ګل چې ستا کشری رور چې کوم دی هغه اوای فایرنګ سره لګي او یا ما ماهم ماخام تن ماخام دا جنج راغلو او یا ته کوم ځای وي زه یو هوا کور مه ته ناستو تو ور لی بیا او تا ته چو وي ما شومان را منډه والی به روړ دی وګړو اچھا سلام سلام سبا که سه بیا را بس خوخ کی دی یار زمنګ په پښتنو کې اوخ کې ډېر ارزانی دی ډېر ارزانی اوخ کې وین ارزانه دی ډېر ټماټر پیاز لوګان ډېر ګران دي خو اوخ کې ډېر ارزانی دي او وین ډېر ارزانه ده ډېر په اسانه سره موږ ستاسو نوم دی بچي ماجد جی ماجد او جی ها عثمان حواله سره راتوې سبق وی کنه او جی ته ګران او جی څومره خفه ډېر ځه خفه داغه ته څه خبره ده سي یادېږي د عثمان داغه را دی یو یو خبر یادېږي او اوس موږ جوړاله یار ودا دا وړې خلې باندې چې خبره ماشومان کوي هغه ډېر وخت پورې یادېږي هغه وړې وړې خبرې هغه وړه وړه فرمایشونه ډېر یادېږي د دې علاقې ډېر ښکلې مشران هم ولاړ دي دلته دا ټول ډېر غمګین دي خبرې سوکولې هم نشي ډېر زیات د هغوی والد صاحب چې کوم دی دغه دی هغه موږ ډېرې خبرې ورسره نه کوو وسنه چې دی راته را پرېوځي دلته نو هغه پرېښودو کینه جی تاسو کینه تاسو کینه جی نو څه غریبي شي او څه داسې غم شي ښه جی چیرمین صاحب بچی جاړي دا ګلالي ماشومان دا وګوره د خپل کشر ورور عثمان پسې د غم نه نډال دي چغې سغارې دي ما سره خبرې هم نشي کولې څه ویل غواړې دغه واقعا موږ پښتانه ډېر مست نه یو خوارمس یو منګه کنه بسم الله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زمراد علی چیرمین خطرناک خبر کو پدې واقعا باندې ډېر غم زده او زره ټوله لول د دې میډیا د مرګرو د ټوله میډیا ډېر شکریا ادا کوم چې یو ډېر فقیر ملنګ سړی لدې ډېرې ترال او د د اواز اوچت کی بلکې د اواز نه د ټول انسانیت اواز اوچتولې او دا دوی د الله درزا لپاره له د اواز اوچت کو ان شاء الله مونږ به دوی ته دړنه شکریا د دوی د کوچې د علاقې ترال دویم نمبر جی زو نن دا مظلومان رونه دا پلار دا په ټوله دنیا ته میډیا ښکارا کی دا یوازې د دوی سترګوخ کې نه دا زمونږ هم د سترګوخ کې دي دا ټول انسانیت د سترګوخ کې دي دا ګولیانن دا غبه بچی ورغلی دا که دا عمل دغه شان جاری وي زه ټولو پښتنو رونو ته ویم ټول پاکستان ته ټول صوبه سرحد ته یوازې تر نو خبر نه رچ نن یو ماشوم دا ټولو د کور یو غم جوړېدی شي چې د خپل عادتونه د پښتنو کوم غلط ترکتونه چې دي او غلط رواجونه دي دا پرې دی خدای ته وګوره سوال کوم دی وښکو ته وګوره دی ماشومانو ته وګوره دی غم جزې پلار ته وګوره دا بچي ډېره په ګرانه باندې را لویږي دا روړ زمونږه تاسو ولیدو د مزدور کار د پټي مزدوري کې ډېر خلک په معاشره کې د پټي مزدوري پیژنې نه مالدار خلک چې پټي مزدوري او سسکور سته وي خو دا ډېره سخته مزدوري ده ټول اوس پر سرو غرمو باندې سړی زار وجن دا واړو واړو بچي د قطره قطره داغې په وساست باندې داغې په ذریعه رلویږي دا ماشوم دغه سره ټول معاشره کې غریبان خلک پړې سخت را بچی لویږي او د یو انسان د لګې غلطۍ په وجه باندې هغه د مرګ ښکار شي د مرګ خولې ته لاړ شي زه ټول پښتنو ورونو ته ویم چې دا عمل پرې دی مسلمان ته زه ویم چې دا ډس حرکت کوي دا وایي نو دا تپوس پدنه یوازې په دنیا کې نه آخرت کې باندې الله پاک کوي ځکه دا مستی ده دا قصدي ده دا اتفاقي خبرې نه دي دې ته زه اتفاقي نه ویم ځکه د جنج دا مستی ده د دې مخنیوي زه خپل د ګورنمنټ اعلی حکومت او افسرانو ته ډی پی او صاحب ته آی جی صاحب ته ویم چې په دې کې دې اکشن واغېستی شي او پوری چې کوم دی نو په دې کې کاروي شروع شي او زمونږ د دې ماشوم چې کوم قاتل دی دې خو پوری چې کوم دی نو گرفتار کړی شي
کدی کې شل کا زمنګ د تانه نائس سګیل دی وخی نشتا زمنګ راغلی دی په موقع باندې زمنګ سې چو سره رسیدلې دی شپارس ولس کسه پګنی ودی خو بل بل دا به کمی پور دی ساتي زه دا ریکوست کوم ډی پیو صاحب ته چې دی کې مجرم لزان ورسی زکه چې مجرم نیول د بی کار دی د غزه کې خدای لیک پلار یا رور یا ماما نو ماشومو اغه خور خو په پټی کې خپل مزدوري کوله ناغه ته خپل مجرم پته سوق لګي او سوق پوته وي دا د پولیسوالا کار دی دې کې باغوی چې کم دین کوي کوي او دا انکوایری یوازې دلته نه په جن چې کم خلک راغلی او اغه علاقې متعلقه تانه درې د ډی پی یو سه په اساسات باندې دغه داسې چې د اغه خلکو سره نیوکه او ماغه تانه کیو شو داونه ته پوسونه شي دا دلته چا کړی دی بسم الله الرحمن الرحیم زمانو صفات الله خان دی زه د دې علاقې د سماجی تحریک حقوق شلګره سینئر وایس چیئرمین یم زه د میډیا د ملګرو ډېر زیات شکریا ادا کوم چې موږ د پدې تکلیف ټیم کې او د غم پدې ټیم کې پدې ماتم کې دې موږ رالل د ستاسو یو جهان مننه کوم موږ چې کله نه دا تنظیم جوړ کړی دی نو دا یو ډېر فعال تنظیم دی او مونږ دلته ڈی پی او صاحب راوستو دلته کې مونږ ڈی سی پی صاحب راوستو ایس ایچ او صاحب په هغه دور کې چې کوم پدې تاڼه کې مونږ پدې ټول کلی کې واک کړی دی او مونږ پدې باندې سیمینارونه کړي دي الحمدلله زموږ په کلی کې دا شي نه کیږي دا د بار نه بارات دلته کې راغلی دی او هغه دا درندگی کړی دا د جهالت کړی دا حیوانیت کړی دی دا دراصل کې هوایی فائرنګ نه دی هوایی فائرنګ خلک بره کوي دا ماشوم په دیځه لګیدلې دي او په وخت کې ګولې وتی دا او په ګوتم لګیدلې دا او دا ماشوم دا 9-10 سال ماشوم دی نو تقریبا یو نیم فوټ دوه فوټه دا غلک انقد دی نو دی نه په اونه کې ناستو نه په برج کې ناستو نه په سلورم انچت باندې ناستو چې دی په هوی پرنی دا د قصدن کړی دی دا قاتل دی زه په دې خبره باندې ډېر زیات افسوس کوم چې که یو مالدار سړی وي او داغه ته معمولي غوندې څه خبره ترې وشي نو د ټولې صوبې واکداران هلته کې موجود وي تر اوسه پورې نه ډپټي کمشنر صاحب راغو نه اسسټنټ کمشنر صاحب راغو نه ډی پی او صاحب راغو نه ډی ایس پی صاحب دلته کې رالو دا ذمہ داران دي زموږ دوی ته سترګې وي مونږ د دوی انتظار کوو چې دوی دلته کې راشي او دوی مونږ سره کښېني او دوی مونږ سره په دې غم کې شریک شي زه مطالبه دا کوم چې دا کم کسان یا چراوسی دی ٹک تا دا دوی خپل یو قانونی ڈیوٹی اوکړه خدای کسانو کې آیا دا قاتل شتا نشتا کم سړی چې قاتل دی هغه لا تر اوسه پورې گرفتار شوی نه دی زه چونکه د حکومت نن سبا دا دغه دی چې سلور کسان نه زیات څوک په یو ځای باندې یو ځای کیږي نه دا دونه لوی جن دی نو پکار چې په دې کې د پولیس یو سپی وي دې کې یو انټیلیجنس والا وي دې کې د پولیس یو محبر وي چې سوشي او پوری ته ورداغې د غوشي دا دونه لوی علاقه ده او یو دوه نه خا دی نو پکار خدا وا چې د پولیس دې دې کې موبایل هلته ولاړ وي چې موبایل نه ولاړ چې کم از کم یو سپی وي که سپی نو چې انټیلیجنس والا وي که دغه نو نو دا ان پولیس والا خپل یاران دوستان داسې ساتي چې هغه اوی ته اطلاع کوي په حیثیت دی یو شهري زه ډی سی صاحب ته انخواست کوم چې نور سلام نه لري دواله خوراشه فاتحې له خوراشه اسسټنټ کمشنر دی راولېږه ډی پی او صاحب دی راشي ڈی سی پی صاحب دی راشي نور داسې ان واکداران دي مت هلته راشي مونږ له مونږ به تر خپل ان خبره تیرې وکړو زه ستاسو یو ځل بیا شکریا ادا کوم چې تاسو دلته کې رالې او زمونږ دا خبره دا به ان شاء الله تاسو ډېر زیات درک رسوي او تاسو به مونږ سره په دې کې خیری شانه به شانه او ډېر مهرباني ډېر مننه ډېر مننه قدرمنو خبرونه ختموم درې سلور خبرې کوم او بیا به اجازه اخلم نمبر ون خبره خدا ده چې زما غریب سړی کرا کوړنی کنه کچنی ورکرنی کنه خود به وسلې به ورکر ضرور پرتی وس پینې کې یو درې سنگینه ټوپک تماچی به پرتی مړوي پکار راځي بل پکاردار چې موږ د خپل بچوله دا تربیت ورکو د دې ټوپک په ځای باندې د قلم تربیت ورکو ځکه قلم کې چې کم پاور دی هغه په وسلو په دې کې نشته نو پکاردار چې موږ پردي بچی په دې وجنو دا اویرنس پیدا کو په دې ټوله پختونخوا کې چې وی فایرنګ یو قبیح فعل دی ایس ایچ او سی ستا په حلقه کې تا ته پته ولې نه لګي دا د خلک دا چې کوم دا چا چې وادي دا ګیروي او د میاشت لپاره دن نه کوي د دوه میاشتو لپاره دن نه کوي او سخت
سخت نه سخت سزا پکار ده ده زکه تر دې هغه پوره به زمنګ دا بچی محفوظ نشي یا خو به له مخامخ سیدولی او یا دا وای فایرنګ نوم ورکو او وای فایرنګ قدرمنو دغه خبرونه د عثمان بچی دغه غریب لار د شلېدلې جامې نه چیرمن صاحب دا سوشل ورکر د رونه دي د ټول خلک اوم دغه مطالبه کوي چې دا زمنګ بچی پسکه لاړو من تلک جواب راکې نو جواب پکار دے مال جواب راکې.